أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به اسما مبينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تدين الوان دي آياتنا مبارك الله تعالى جل شانه عم نواله دي يهوديان دي شرارت داغی دا خباست او داغی دا قباحت ذکر اکو. اس پدی آیاتن کی دی یہودیان تا دی اہل کتاب تا تنبیہ ورکولی شی کہ دا دی قبل شرارت نہ منشے دا خباست او قباحت پرے دیں او صحیح ایمان قبول کی. اللہ یا ایوہ الذین اوتوا الکتاب آمنوا. اے اغا کسانو چی ورکریشوی دی ورت کتاب آمنو ایمان روڑے. بما نزلنا پا اغا کتاب چی منگا نازل کلی دی مصدقا لما معکم چی دا کتاب تصدیق ان کی دی دا اغا کتابونو چی تاثر کم دی تورات او انجیل. اس پدی کتاب باندی تاسو ایمان روڑے واندی دا دینا من قبل ان نتمس اجوہن واندی دا دینا چی اللہ ستاسو دا مخونا خراب کی اللہ ستاسو دا دی مخونو نشانات ختم کی. او فنردوها علا ادبارها او بیا اللہ پس مونگا اگرز استاسو دا مخشا طرفتا اس انتمسا تمس ویلی شی مٹاوی دوتا محوکی دوتا. اس ددی بارہ کی علماء وضاحت گئی چی بمخ کی جی کم سترگی دی وگون دی یا پوز دا شنڈی دی ددی دا بالکل دا شنڈی وگون پوز سترگی بالکل ختم شی بالکل لا مخ ہموار شی. یا خدا مراد دی چی دا مخون استاسو بالکل ہموار اگرزی او یا دی دا مراد دی چی استاسو دا مخون شا طرف تا اللہ منگا اگردو دا سٹ پزے باندے وہ یا سٹ مخی تشی او دا مخم شا طرف تا اگرزی. او بعض علماء دا فرمائی چی دا دین مراد دام کی دیشی چی سنگا دی پدیش سٹ باندی وی اخددی اللہ استاسو پا دی مخونو باندی ویخت پیدا کی سنگ شادوگانو پا مخونو باندی ویخت دی دغشا استاسو پا دی مخونو ہم ویخت اگر دی. او بعد دام دی فرمائی چی دبین مراد دام دی چی اللہ استاسو بالکل بصیرت حتم کی تاسو بالکل اغا حق بیارو پی جندی نشے نروان دی دینا چی اللہ استاسو دا مخونو خراب کی بگاری کی او اللہ اگر دیستاسو دا مخونا شا طرف دا مداخین نلوان دی لوان دی تاسو ایمان قبول کے. روایت کے رازی چکل دا آیت مبارک نازل شو دا یہودیان یو عالم عبداللہ بن سلام تلہ عنہو چی دا آیت اوری دو پمند مندر آروان دی پخبل مخبان دی لاس اخی دی
دا اللہ پیغمبر خدمت کے حاضر شو او دا اللہ پیغمبر تا فرمائی چی دا قرآن مجید دا آیت مبارک چی میں غوری دو نیرا تا ترالا چی روان دی دا دینا چی دا ایمان قبول کم اصل دا محمی بالکل بگار شی او دا ما دا محمی بالکل ختم شی او نخ نخانی نزب دا ایمان قبلوم و مسلمان کی گو دا شان دا کعب بن احبار بارک رازی دا حضرت عمر فاروق اللہ و زمانہ وا دچی کل دا آیت مبارک کوری دو و دا دیر یری نا پا غزی باندی فوراً دا اقرار کی چی اللہ دستا پزاد باندی ایمان رو رم مسلمان کی گم روان دی دا دینا چی دا ما دا مخ جی کم دی بگور شی او دا جی کم دی بالکل محوشی دا دی نخی نخانی اس دا دی متعلق چی کم دا وعید را غلی دی دی یہودیان ہوتا نو آیا دا وعید پورا شوی دی یا با پورا کی گی او یا دا وعید تا صدا ختم دا نو بعض علماء خدا فرمائی چی پدی کی کم دا شرط دی کتا سو ایمان رو نو رو نو پدی کی بعضی کسانو ایمان رو رو لہذا دا خبرہ وعید تی کم دی ختم شو بعضی بیچی نا دا قیامت تنوان دی روان دی بعد دی یہودیانو دا مخونا دا بالکل مسح کی گی او بالکل با ہموار کی گی او بعضی پا قدام فرمائی مفصلی حضرات چی پر وقت دا قیامت باندی با اللہ دا دی دا مخونا بالکل محوکی او بالکل با مخونو شکل بے بگور شی سنگا چی قرآن مجید کے اللہ فرمائی اللہ پیغمبر فرمائی چی کلا داش پہلے اوالی شی وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا نو دا خلق با گروہ در گروہ را روانی پا میدان معفر کے دا اللہ پیغمبر بن مات مدیان با لس گروہ نئی دا چا شکل با دا خنزیر پا شکل کی بھی دا چا با دا شادوگانو دا چا با دا سپو دا چا با دا خرو دا غشان چا چی جکن دی با دنیا کی دا اللہ او دا اللہ دا پیغمبر حکم ندے من لے اگر پوری خنداغانی کری دی اللہ با دا دیدہ مخونا بلکل بگار کی او خراب بے کی ولا او نلعنہم کما لعننا اصحاب السبت او یا اللہ ان پدی باندی با لعنت رو لگو سنگا چی منگا لعنت لالے گلے دی خاوندانو دخالی دروازی خلقو اصحاب سب دی گم دی دی متعلق قرآن مجی کی زیب دی بیان نورم را گلے دی دو بنی اسرائیل یو قبیلہ دو شام پا یو ساحل باندی آباد وا او اگا ساحل سمندر نبچی کم دی دا ہوئی گزران پا میانو باندو او دا خالیر وقت جی کم دی دا دغی یا خلقو جی کم دی یہودیان پار دا عبادت روزوا پا دی باندی با بالکل دی دنیا کا روزگار نشکو علم مانعتو اللہ پا دی باندی یو ازمائش امتحان را وستو چی دا خالی پورت باندی با پا دا دریاب کی بی انتہا زیاد میان گرزیدل او دوی جی کم دی دا خپل مذہب مطابق اخکار نشکو علم آخر کی پیاغ اخپلا تیبی علا برالا او یو ہیل پانے او لٹا اولا چی دا آغا دریاب نے چی کم نی لختی ہوئی اسل او خوزونا تالابو نے جون کرلان دی او چی کا خالید وز بشوا نو دا آغا دریاب کے بے بمقی نا بندون لگا ولیو چی خالید وراغ نا بندون بے ختم کرل میان با چی کم دی سرا دا او بو تالاب ترادل او بیا بے آغا بندون اترل میان با پا تالابو نے کی پاتی شو نو دا اتوار پر بانے بیا دا آغا اخکار مار کرلو داغا وقت پیغمبر و نیکان و صالحان پی دا دی حلین منا کول چی دا کار مکویں اللہ چی کم دی دا کار منا کری دی واغی منا کی دلنا باتی چی کم واعز کون کی خلقو اغیم بیاستوری شو اغیم و سر عمل گری شو آبادی چی کم نیکان صالحان و اغیت اقبل کلی جدا کرن چرتا دو چی کم دی دا زند خبر نمانے بائی کاٹی و سر بیا چی کم دی اللہ پا دوی باندی عذاب رو لے گو دا کم نیکان خلق چی کم باہر کلی کو دوی دا دوی بیا دا کورونو آوازونن اوری دل چرا دا خلق کم خوالا اگوی بیا پا دیوال باندی چی کل سر پورتا کوئی قتل دا دی کی چی کم کسان بڑاگانو دا اگین خندران دور شیو او چی کم نوجوانانو اگین شادوگان دور شیو نو دی تا دا تنبیح ورکشوا چی اے اہلی کتابو دا خپل خباست نا شرط نا منشے صحیح ایمان قبول کے ورنہ کم لعنت چا اللہ کم سزا اللہ پاغی دا خالی و دا خلق و باندر آلے گلے وا
و تاسم دغه شان الله با دغه سزا راولیږي او دنیا کې به تاسو ذلیل او رسوا شئ. وکان امر الله مفعولا او دې کار د الله کړی شوی الله چې کوم کار کول غواړي هغه خامخا کیږي پای کې خو بیا څه رکاوټ نه وي. لہذا د الله د حکمونو خلاف ورزي مه کوئ ورنه د الله د عذاب دنیا کې هم مستحق وګرځئ. ورپسې روایت آیت مبارک کې کہ یو عظیم گناہ ذکر کی گی یو حدیث مبارک کے راجی دا اللہ پیغمبر فرمائے چھے یو گناہ دا سے دا چھے اگاڑو بخلی کی گی نا یو گناہ دا سے دا چھے اللہ اگر بس پریگ دی باقی سزا نہ ور دی یو گناہ دا سے چھے اللہ تعالیٰ بغیر بدلی اگر نہ پری دی چھے کم گناہ اللہ نہ معاف کئی اگر شرک دی مشرک سڑی اللہ حس کلا نہ معاف کئی کم کس مشرک د شرک په حالت کې مړ شو نو دی چې کم دی د پاره معافی نشتا دی به همیشه د پاره جهنم اور کې سوځي. دویم هغه ګناه چې الله یې پرېږدي هغه د بنده او د الله درمیان چې کوم حق دی پای کې کوتاهي بنده نه وشوله بیا د الله خواښه ده اکثر هغه الله به پرېږدي معافي ورته وکړي او چې کومه ګناه الله بغیر بدلي نه پرېږدي هغه د بندګانو منځ کې خپل هغه حقوق دي که کوم حقوق حق تلفي شوي نو دا اگر حق واپس کول نه بغیر چې کم دی اگر گناہ معاف کی گی نا نو پا تون عظیم گناہ اگر دا چاگر شرک دی. روایت کے راضی ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت دے کہ اس لئے دا اللہ دا پیغمبر خدمت کے حاضر شو جی زمان یو روار دے او اگر چی کم دی دا گناہون بالکل زان بچ کئی نا ممنوعاتون بالکل زان بچ کئی محرمات و نظان نہ بچ گئی دا اللہ بھی غم پتر مچ آیا دا کس مس گئی اگوی او مس ہو گئی آیا دا کس دا اللہ دا توحید اقرار گئی اگوی او دی دا اللہ دا توحید اقرار گئی پی خدا اللہ شاہ اگر سر جی کم دی اگر دا ہوا آیا چی دا اخپل دین چی کم دی ما تا ہی بکا یعنی اسی را کا او کفر کا اسی ندر کئی نبیاوت را سوداو کا چی دا اخپل دین چی کم دی ما باندی خرس کا گفر کا غتا باندې دا خپل دین خرص کو خودی خو بیا دې کنده خبر خطرناک ادا او گفر کا تا باندې دین خرص نہ کو و یاد ته چې کمه دا خپل دین د دنیا نه زیات خوګ دی اگر چې گناهګار دی خپل هغه دین و ته خوګ دی نو الله چې کم دی دغه دې کی دایت رولی کو چې ان الله لا یغفر ان یشرک به بشک الله نه معاف کوي اگر کس چی اگر اللہ لشریک اگر زی ویغفر ما دون ذالک لمن یشاو او اللہ بخانکی دا اگر گناہونو چی ما سوا دا شرک نوی چاہ دا پارا چی اللہ اگواری اخوات اللہ معاف کئی انگو یا دا شرک علاوہ نور گناہونو چی اللہ اگواری ودی کدا اللہ مشیت پک شرط دے چی اللہ کل اگواری نو اللہ اگر گناہونو معاف او دا شرک متعلق دا شرک دری مرتبی دی یو شرک دا دی چې یو انسان دا عقیده لري د چا د الوهیت د الله نه ما سوا د انسان د جن د شجر احجار د ستورو د سپومه وغیرہ د دې متعلق چې کوم دی دا الوهیت دا خدایان دی دا الہ دی د الله نه ما سوا د دغه سيزونو متعلق د مخلوق متعلق د الہ عقیده لرل دا شرک عظیم دی. دویم چې کم دی د شرک مرتبه دا ده چې څوک د مخلوق متعلق دا عقیده ولري چې دا مخلوق چې کم دی مستقل او بذات د الله د قدرت نه بغیر په کائنات کې تصرف کولی شي د الله د قدرت نه بغیر د چا متعلق دا عقیده لرل مخلوق کې چې دا پلانګي سړی یا دا پلانګ سپومه یا دا استوري دا پا دی کائنات کی پخبل باندی تصرف کولی شی تو دا دا شرک پیم مرتبہ دا او دا شرک درم مرتبہ دا دا چی سوک دا اللہ سرا پا عبادت کی نور دایان نور معبودان مخلوق شرک کئی تو دا دا شرک پیا درم مرتبہ دا دا درم والا عظیم گناہ دا سوک چی دا دی مرتکب شو او پا دی حالت کی دا دنیا نا لار بدا سری بیا دا ہمیشہ عذاب مستحق دی دا گناہ اللہ نہ معاف کرے.
البتہ کتوبے ہوئی اصطلاح سنگا چی اللہ فرمائے اقبل حبیب تا قل للذین کفروا ینتہو یغفر لهم ما قد سلف اے حبیب دی کافران تو ہوا آیا قدید دی کفر و شرک نمانشو نسی چی مخ کی کری دی اگو تا معاف دی وہ دا مرن نروان دی کہ انسان تا شرک نتوبے ہوئی اصطلاح نو کفر کا دا دب سلویخ کال عمر دیو یو گنٹا یا دو گنٹی یا یو رد و مخی دو دا شرک نتو بو خوی صلاح و مسلمان شو اللہ و تا اگر طول زمانی اگر شرک اگر کفر معاف کئی و کفر شرک کی وفات شو بس بیا معافی نشتا باقی دا اللہ پیغمبر فرمائی چی دو خبری دا یو انسان دا پارا لازم دی صحابی دا پوچھ کی دا اللہ پیغمبر چی دا کبھی دو خبری لازم دی بیو خبر دا اللہ پیغمبر فرم چی کم سری د شرک په حالت کې مرشو د پاره جهنم دوزخ لازم دی او کم سړی چې دا شرک نه بغیر د ایمان په حالت کې مرشو د پاره چې کړي جنت لازم دی ابو ذر غفاری تعالی عنہ فرمایي چې د الله پیغمبر له یورز را لمه د الله پیغمبر سپین صادر اچول د املاس دی ودرې چې زه واپس لاړم دوباره بیا رالم د الله پیغمبر تو خوب را بیدار شیو ما دے اوپج اے ابو ذر غفاری کم سری چی دا لا الہ الا اللہ باندی وفات شو تو دا پارا جنت لازم دے پی ما عرض کو چی اے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کدا سری غلائم کری وی او زنیم کری وی بیامول جنت لازم دے دا اللہ پیغمبر فچی او اما بیا دا غشان دوبارہ عرض کو کدو زنا بلا کری وی بیام جنت لازم دی موت چی آو دا اللہ پیغمبر چی آو بدرین دلتا غشان بیتا پوسو کو چی آیا دا زینام کلی وی اغلا آیا بیام جنشتا دا اللہ پیغمبر چی آو اے ابو ذر غفاری سادا پودا دے پخورا باندے ککڑوی دل پارا بیا ہم جنت شتا لا الہ الا اللہ باندے چی جالا مرگ راگی نو دل با جنت لازم دی کلیر گناہگاری دا اللہ بیا خوخدا دا اللہ پیغمبر فرمائی چی ما خپل دعای شفاعت چې کم دی د خپل امت د اهل کبائر و خلقو د پاره مخصوص کړی دا چې پرد د قیامت بزو د اهل کبائر چا گناهونه دي شوې داغي باره کې بده شفاعت کوم الله به زما دا شفاعت داغي په حق کې قبلې خو چې ایمان په حالت کې دنیا نه لا فقد افترا اسما عظیما الی پس په تحقیق سره دا مشرکان افترا جورل کئی یاد زاننا اسمن عظویما دلوی گنا وہ یدوی چی کم دی دروغ چی کم دی تدی شرک اللہ لے شریکان گردائی و ددی نلوی اغٹ گنا بلا نشتا ورپسی آج کی بیا اللہ تعالی دا یہودیان مزمت کئی چی دی یہودیان بخپل زان دیر پاک گڑا روایت کرا دی چی او پیرا زان زر معشومان را وستل دا اللہ پیغمبر ترال او ورد وچی دا معصومان دی بارکستا سخیال لی دی دا گناہ مالکان دی کن دی دا اللہ پیغمبر دا ہوں معصومان دی گناہ نا پاک دی نو دی وجہ سنگ دا معصومان دا گناہ نا پاک دی منگ ہم چکم دی دا گناہ نا پاک او صافیو منگ چکل دا رس کی کم گناہو کو دشپی آ گناہ منگ تا معاف شی او دشپی آ گناہو کو دا سار منگ تا معاف شی بس دیکھ سنگا قرآن کے فرمائے لا کہ دا یہودیان دا دعوہ کی چی نحن ابناء اللہ و احباؤہم من دا اللہ زامن یو دا غا محبوبین نو اللہ اقبل زامن و محبوبین لکھ سزانو ورکی و دا غشان تا لی دخل الجنت الا من کان ہودا او نسوارا یہودیان نسوران اللہ اقبل سو جنت داخلی گھینا نو اللہ دا غیب پدی خراب خستت باندے مزمت کیا چې د ځان پاکوالی انسان چې کوي نو دا ښه کار نه دی یو خو د ځان پاکوالی کې د انسان پله کې غرور او تکبر پیدا کیږي بل چې کم دی کہ انسان ډیر پاک پارسا دی او تقوادار دی پرهیزګار دی خود ته خود خپل خاتمی پته نشته چې رضب ما مر به کم حالت باندې راځي لہذا د ځان پاکوالی بیانول او بیجایا تعریفونه د ځان کول په دې کې انسان کې غرور او تکبر راځي تدین ممانعت چې علم تر الی الذین یزکون انفسهم آیت نه ګوري هغه کسانو ته تعجب خبره ده چې دوی پاکی خپل ځانونه په خپله باندې
او دخل پاکوالی پخپلا باندې چې کندي تعریفونه کوي چې زداسي پارسا او تقوا دار پرهیزګار غنانه بالکل پاک او صاف بلکې بل الله یزکی من یشاء بلکې الله پاکي هغه چاله چې الله وګوري کلا د وحی الهام په ذریعہ باندې د چا بارکه د پاکوالی پیغام را لګرونو ټیک دا څنګه د الله پیغمبر فرمایل چې برد د قیامت بزدا او د تمام اولاد آدم سردار پدی باندې ما سو فخر نشتا د حمد جنډا زما په لاس کې باندې وای پدی ز فخر نکوما نو دا کده کې د الله پیغمبر د خپل صفات بیانې خدا دا وحی په ذریعہ باندې څنګه چې د الله پیغمبر په صحابه کرام مبارک فرمایل چې ابوبکر عمر چې کم دي دا با په جنت کې چې کم دي دا مسوت متوسط عمر کسانو چې کم دي سرداران وي حسن او حسین دلان هو چې کم دي د جنت د نوجوانانو سردارانی سردارانی او د شام بی بی فاطمه الزهرا تعالی با د بی بیانو سرداری په جنت کې خدا دا وحی د الهام په چې الله خپل پیغمبر ته بیان کړی دي و اغیم معنیت نشتا و باقی پخبلا باندی لزان پاکوالی بیاناول دانی دی پکا ولا یظلمون فتیلا باقی اللہ جی کرنی چاہ باندی ظلم نکے کہ انسان تقوادار دی پرزگار دی نیکی پر اللہ بداغی برابر صحب کی فتیلا لفدل دراغی قرآن مجید کی دا کجور متعلق دری الفاظ بیان شوی دی یو فتیل بیان دی یو کتمین بیان دی یو نقیر بیان دی دا د کجوری دا اډوکی چې کم دی چې دا کله تاسو د دین هغه د کجوری هغه چې ماده یاد لر کې او اډوکی ښکارا شي نو دی اډوکی باندې اول چې کم دی د دې اډوکی د پاس یو نری غون دی جلې وی هغه ته کتمیر ویل شي چې هغه جلې دی لر کې نری کا باری کا جلې وی دا کتمیر دی او باقی بیا دغه دغه د کجوري پادشا باندې او تور داغ وی دغه داغ ته نقیر ویل شي ورکوټ داغ وی او د کجوري پدې درس کې چې کندي یو نری غونتی تار وی د جلې اغه ته فضیل ویل شي ان دا لري کم او کمزوري اغا سیس دیا نو الله د کجوري باندې کې دا درې خبره داغې دا جنو باندې کې ذکر کې چې چا باندې به ظلم نکېږي د فضیل ان کوی د کجوري دا درس کې چې کم تار دی داغی اگر تار معمولی کن دی تار دی داغی برابر با هم چا بانی ظلم او زیادتی نکی گی چی چا نیک کار کلی دی او داغا غنی کے کمی شی او یا چا بدی ندر کلی او اگر داغی سزا ورکلی شی اللہ چا بانی ظلم نکی اس اللہ فرمائی انظر ایدم آ حبیب او گورا دی یہودیان ہوتا کیف یفترون علی اللہ الكذبا سنگ دی تری پا اللہ بانی درو یو هو چې نحن ابناء الله واحباؤه من دا الله زامن یو دا الله محبوبین یو مولا بارو سزا را کوج نشي د ځان نه چې کوم نه په الله باندې دروغ تړي وکفا به اسما عظیما او دا د ځان نه دا دروغ تړل په الله باندې کافی دي د دې لپاره گناه کارا او گناه لوي خو یا دا گناه کارا گناه دا چې دوی د الله باندې د ځان نه دروغ تړي د دې نه بل غټه گناه کارا بدنيشته یا ایها الذین آمنوا اوتوا الکتاب ورکلی شوی دی کتاب آمنو ایمان روڑے بما پاک کتاب باندے نزلنا چی منگا نازل کرے دے مصدقان چی دا کتاب تصدیق کا ان کے دے لما دا آغا کتابونو معکم چی کم تاثر دے من قبل روان دے دینا ان نتپس وجوہن چی محوشی استادو دا مخونا او خراب شی استادو دا مخونا او بگار شی فنردها على ادبارها او پس مونږه وګرځو دي مخون استادونه شاته طرفتا او نلعنهم كما لعنا او يا لعنت کو کی الله پدوی باندې څنګه چې لعنت کړی دي مونږه او يا مونږه لعنت کو پدوی باندې څنګه چې لعنت کړی دي مونږه اصحاب سبد خواندان د خیروز باندې وکان امر الله مفعولا او دې کار د الله کړی شوی ان الله بشک الله غزاد دی لا یغفرو چی نبخی ان یشرک به اگر کس چی اللہ سر سوک شریک گردئی اللہ اگر نبخی و یغفرو او اللہ بخانہ کئی ما دون ذالکا ما سوا دا دی شرکنا لمن یشاو دا غچا دا پارا چی وخش و من یشرک باللہ او چاہ چی اللہ سر شریک کو گردو نفقد افترا اسما عظیما فتحقیق سر دا جوڑ اکلا او بھی تڑل یا اسما عظیما گناہ لویا
علم تر الذین آیتن گور آغا کسان ہوتا یزکون انفسکم کی اخبل زان پاک والی بیانی اخبل زان پاکی بل اللہ بلکہ اللہ اغذات تے یزکی چی پاکی من اغچالا یشاو جی خرخشی ولا یزلمون فتیلا او اللہ چابان دی ظلم نکی دا کجوری دا غدرس کی دا معمولی ہون دی تار برابر ہون انظر کیف یفترون علی اللہ الکذبا اگر دی یہودیانو تا سرنگی دروغ تڑی پا اللہ باندی دروغ وکفا بھی او کافی دی دا دروغ تڑن تدوین اسم مبینا تخکار گنا دفا یا ایوہ الذین آمنو یا ایوہ الذین ایغا کسانو اوتو الكتابات چور پیشوی دی ود کتاب آمنو ایمان رو رہے بیما پاگا کتاب باندی نزلنا جمونگا نازل کردی دی مصدقاً جدا کتاب تصدیق کا ان کے دے لما دا آگا کتابنو معاکم چکم تاؤسر دی من قبل روان دی دا دینا ان نتمی سا اوجوہن جستاسو دا مہون محوشی او خراب او خرابی او بگال پکراش فنرود دہا او پس منگا اگرز استاسو دا مہون علا ادبار شاہ طرفتا او نلعنہم کما لعننا او یا منگا لعنت بکفاق بھی باندے سنگا چی منگا لعنت کردے اصحاب سب دے خواندان دا خیر وزو باندے وکان امر اللہ مفعولا او دی کار دا اللہ کرے شوی ان اللہ بشک اللہ لا یغفرو نبخی ان یشتک بھی اگا کس جگا اللہ ذرا شرک گردائی او پدی شرک باندے مرشو ویغفرو ما دون ذالکا او اللہ بخانکی ما سوا دا دینا لمن اگا چاہتا یشاو جی خوخش وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ اچھا اللہ سے شریک کو کر دو فَقَدْ افْتَرَى اِسْمًا عَظِيمًا بس پا تحقیق سر دو جوڑ دو گناہ عظیم لوی گناہ علم تر الی اللذین آیت نگور اغا کسانو تا یزکون انفسهم چھ پاکوی اخبل زانونا او دخبل پاکوالی بیانونا کئی بل اللہ بلکہ اللہ اغذاتی یزکی چھ پاکی من اغسو یشاو جی خوخش ولا یظلمون فتیلا او اللہ ظلم دکی پچا باندے دا کجوری پا درز کی چکا معمولی دا گدہ تار دے دا گدہ تار پر عبر چا باندے اللہ ظلم نکے انظر اگر دے یہودیانو دا کیف یفترون علی اللہ الکذب سرنگی تڑی پا اللہ باندے درو وکفا بھی او دا دروغ تڑ پا اللہ باندے کافی دی دا پارا اسم مبینہ تخکار گناہ